د امریکا غاښنا تلویزیون پښتو خبری خبرونه د چاپریال ساتنی په نړیوالې ورځ په افغانستان کې د چاپریال ککړتیا او د ساتنی د پاره د خلکو د ونډې ارزښت د روژې د مبارکې میاشتې لپاره بیلابیل چمتووالی او دا چې افغانان د دې سپېڅلې میاشتې د راتګ نه مخکې څه ډول تیاری نیسي ستاسو روغتیا ته د کتنې برخه د ککړ چاپیریال اغېز به په پوره جزئیاتو د خپرونې میلمه سره وڅېړو هیله ده تر پایه موږ سره مل اوسئ د لوګر په پل علم کې د وروستي برید په اړه چې اووه تنه پکې وژل شوي دي بشپړه خبر لرو جمهور ریاست وایي تر څو چې په افغانستان کې د بهرنیو تروریستي ډلو ګواښ موجود وي نو د بهرنیو ځواکونو موجودیت ته اړتیا شته چې په اړه به یې ستاسو نظریات هم د نورو سره شریک شي د چاپریال پر نړیواله ورځ په افغانستان کې له دې درکه پر ګواښونو هم رڼا اچوو قدرمنو دوستانو سلام نن یکشنبه ده د جون 15 او د غبرګولي 14 د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خبرونې ته ښه راغلاست زه ښایسته سعادت لامې ستاسو کوربنه یم د خبرونې لومړی مطلب رااخلم د لوګر د استیناف په څارنوالۍ په نننۍ ډله ایز برید کې د استیناف د نوي رئیس په ګډون اووه تنه وژل شوي او تر شلو نور پکې ټپیان شوي هم دي د لوګر د والي ویان سلیم صالح امریکا غږ ته وویل چې دغه برید نن شاوخوا 10 بجې سهار داسې مهال شوی چې استیناف څارنوالۍ ته د نوي رئیس د معرفي کېدو غونډه روانه وه هغه وویل دریو تنو بریدګرو چې د پولیسو یونیفورم یې اغوستی و لومړی یې د څارنوالۍ پر ساتونکو برید وکړ او وروسته ودانۍ ته ننوتل او د غونډې پر ګډونوالو یې پرله پسې ډزې پیل کړې سلیم صالح زیاته کړه چې په دغه ډله ایز برید کې استیناف څارنوالۍ ته نوی معرفي شوی رئیس محمد اکرم نجات او شپږ نور کسان ووژل شول او 19 کسه نور ټپیان هم دي د لوګر والي حلیم فدایي وایي چې په امنیتي ارګانونو کې سیاسي مداخلې په دې ارګانونو بد اثر کوي د دې پیښې ټول دا چې اساسي علتونه عوامل یې څه دي څنګه دلته پیښه شوه دا خلک څنګه هلته ننوتل د کوم ځای نه راغلي دي په کوم شکل په کوم لباس کې د کومو وسلو سره دا ټول هغه موضوعات دي چې دغه لپاره موږ د رئیس صاحب امنیتي ملي او د کشفي ارګانونو د ټولو ارګانونو یو ګډ کمیسیون وټاکل چې دغه کمیسیون باید ټول ابعاد وڅېړي وروستای خبر داده چې په ټپیانو کې هم درې کسان په روغتون کې مړه شوي دي نو ټول ټال 10 کسان په دې پیښه کې مړه شول د افغانستان جمهوري ریاست بیا وایي چې تر هغو چې په افغانستان کې د بهرنیو تروریستي ډلو ګواښ محسوس وي د مبارزې لپاره د ناتو او امریکایي ځواکونو حضور ته اړتیا شته د جمهوري ریاست مرستیال ویان د واخان مینپال همدانن ویل چې بهرنۍ ترهګرۍ ډلې باید د بهرنیو لخوا وځپل شي اغویل افغان پوځیانو دا په اثبات رسولې او خودیلې د چې د افغانستان د خلکو او خاورې ساتنه کولای شي خو هغه زیاته کړه چې په دې ترڅ کې د نړیوالو تروریستانو ګواښونو ته په کتو سره اړتیا لیدل کېږي چې ناتو او په ځانګړې توګه د امریکا همکاري اوږدمهاله وي دا څرګندونې په داسې حال کې کېږي چې د امریکا 14 متقاعدو جنرالانو او ډیپلوماتانو چې په تیرو 14 کلونو کې د افغانستان په ماموریت کې ښکېل پاتې شوي له ولسمشر باراک اوباما غوښتي چې په افغانستان کې امریکایي سرتېري کم نه کړي دغو پخوانیو لوړ رتبه امریکایي مقاماتو دا غوښتنه په یوه پرانیستي لیک کې کړې چې نیشنل انټرست مجلې د جمعې په ورځ خپور کړی دی په دې برسیره د سوک وهنې د نامتو اتل محمد علي د مړینې په اړه د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه د خواخوږۍ تسلیت او د هغه روح ته د درناوي پیغامونه خپریږي د محمد علي کورنۍ وایي علي د ټولو خلکو اتل و او په جنازې کې چې ټاکل شوې ده د جمعې په ورځ په خپل ټاټوبي کنتاکي ایالت کې ترسره شي د هغه ټول مینوال پکې ګډون کولی شي د پارکنسن ناروغي د محمد علي د سګوهنې قوت کم کړی و خو هغه د ورزشکارانو له لیدو او د هغوی د هڅونې څخه نه و راګرځولی دا
امریکا ولسمشر باراک اوباما ویلی محمد علی نړۍ ته ټکان ورکړ او نړۍ د ټولو لپاره غوره ځای وګرځوه. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی په خپل ټویټر پاڼه کې د محمد علی د مړینې په اړه لیکلی، د ټولو دورو اتاله او ستر انسان روح دې ښاد اوسه. ولسمشر غنی لیکلی محمد علی وښودله چې هوډ او زحمت سر ویاړونه په برخه کوي. د افسانوي سوک وهونکي محمد علي په ژوند کې دوه مهم شخصیتونه پخواني سوک وهونکي جورج فورمن او د علي ورور رحمان مو. محمد علي داسې شخصیت و چې بیا به ونه لیدل شي. ما تر ټولو ښایسته او مهربانه سړی چې په ژوند کې لیدلی و هغه یو سوک وهونکی و. رحمان علی چې د محمد علی سره یو ځای د امریکا د کنتکی ایالت په لویزول کې لوی شوی، بیرته خپل هغه کور ته ورغلی چې په دې وروستیو کې په یو موزیم بدل شوی. د هغه روح دلته دی. زه فکر کوم دا تر ټولو ښه ډالۍ ده چې خلک زما ورور ته دومره ډیره مینه ورکوي. زما د ورور دا ډول درناوی کوي او ورسره مینه کوي. د یو سوک وهونکي په توګه د ډېر شهرت سره سره علي په خورا اعتماد او طنزیه ډول د تبعیض، جګړې او مذهبي نزغم په وړاندې ویناوې کولې. د درون وزن ښځینه سوک وهونکې اتله سونیا لمونه کیز وایي علي د بیلابیلو او هر عمر خلکو لپاره الهام و. محمد علي داسې شخصیت و چې هر چا ورنه الهام اخیستو، که ځوان و او که د ډېر عمر. آن په ښوونځي کې زما زده کوونکي هغه پیژني. محمد علی په 1942 کال کې د امریکا په کنتکی ایالت کې زیږیدلی او تر مسلمانېدو مخکې نوم کسیس کلی و. د امریکا پخوانی جمهور رئیس بل کلنټن به د هغو کسانو په جمله کې وي چې د جمعې په ورځ د محمد علی په جنازه کې وینا کوي. خلک تر جمعې ورځې پورې وخت لري چې د محمد علی شخصیت ته په کنتکی ایالت کې د درناوي مراتب ترسره کړي. د ورزش سربیره مدني فعالیتونه او د نژاد پرستۍ پر ضد مبارزه له محمد علي څخه په ټولنیزو برخو کې یو نامتو څیره جوړه کړې وه. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن. او اوس به نننۍ پوښتنې ته راشو چې موضوع یې بالکل توپیر لري. د افغانستان جمهوري ریاست وایي تر څو چې په افغانستان کې د بهرنیو تروریستي ډلو ګواښ محسوس وي د ناتو او امریکایي ځواکونو حضور ته اړتیا شته. آیا تاسو په افغانستان کې د دوی د پاتې کېدو پلوی یاست؟ د دوی پاتې کېدل غواړئ؟ زیات شمېر دوستانو نظر ښودلی چې د زړه له کومې ترې مننه کوو. رحمت شاه ساپی صاحب د کابل نه وایي که ناتو او امریکایي ځواکونه تر یوه وخته په افغانستان کې د افغان ځواکونو د ملاتړ او د هغوی د ظرفیت جوړونې دپاره په یو قانوني چوکاټ کې پاتې وي نو کومه ستونزه نشته. محمد داود یتیمیار د کابل نه وایي د بهرنیو تروریستي ډلو له ګواښ څخه ډېر بدتره ګواښ د افغان حکومت په وجود کې پټ دی چې که د امریکایانو ویره نه وي دوی دې ته تیار دي چې د ثور د اوومې او اتمې په څیر یوه بله خونړۍ کودتا هم ترسره کړي. قدرمنو دوستانو، دا ستاسو خپل نظریات دي چې موږ یې د کمکۍ ورځنۍ سروې په توګه تاسو سره شریکوو. د آشنا راډیو او تلویزیون خبرونه د ویبپاڼې، فیسبوک، ټویټر، انسټاګرام او ټلګرام له لارې ترلاسه کولی شئ. په ویبپاڼه کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون په ویبپاڼه کې د ورځې مهم خبرونه په پوره جزئیاتو لوستلی شئ او د نورو سره یې شریکولی شئ. دا پاڼه خوښه کوي، پته یې ده pashto.voa.com. د دې نه وړاندې قدرمنو لیدونکو، تاسو ته خبر درکوو چې د روژې په میاشت کې زموږ د خپرونې وخت بدلیږي او هر مازدیګر په 4:30 بجو زموږ دا خپرونه به خپریږي. په یاد ولرئ، د امریکا غږ آشنا تلویزیون خپرونه سر د سبا یعنې دوشنبې نه به د کابل په وخت د مازدیګر په 4:30 بجو ستاسو خدمت ته موږ ټول حاضر اوسو. ستاسو د ملتیا په هیله. نړیوالو خبرونو ته راځو. د فالوجه د بیرته نیولو دپاره د عراق په پوځي جګړو کې ایران د عراقي حکومت د وړاندیز پر بنسټ ګډون کوي. دا د عراقي او ایرانی کارپوهانو نظر دی چې وایي په عراق کې د ایران همکاري ضروری ده. دا غبرګون د سعودي عربستان د هغو نیوکو په ترڅ کې کیږي چې وایي د عراق په جګړې کې د ایران ګډون ښایي په سیمه کې د فرقه ای جنګونو سبب وګرځي. عراقي پوځي ځواکونو پرون هم د فالوجې د نیولو هڅو ته زور ورکړ او د ښار په جنوب کې د یوې ولسوالۍ یوه برخه د داعش سره د شدیدو نښتونو وروسته ونیوله.
ایرانی لوړپوړي جنرال قاسم سلیمانی اوس مهال د فلوجې د آزادولو لپاره په عراق کې هلته موجود دی او هغه ویل چې دا د ایران پالیسي ده چې په دې سیمه کې د هر اسلامي هیواد سره چې اقتصادي سیاسي پوځي او امنیتي مرستو ته اړتیا ولري نو د مرستې لاس وروغځوي. بل پلو چین وایي دې ته به اجازه ورنه کړي چې د دوی د خاورې تمامیت باندې تیری وشي او له دې نه هم نه ویریږي چې د چین د جنوب د سمندرګي په سر او له خپلې خاورې د دفاع له امله به دوی ته جنجال پیدا شي. د چین د سمندري ځواکونو مشر سن جانګو دا خبرې د شنګریلا په سیمه ییز امنیتي غونډه کې چې په سنګاپور کې روانه ده وکړې. د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر جان کیری له چین سره د لوړې کچې په خبرو کې د ګډون لپاره له تلو نه مخکې چین دې ته وهڅاوه چې د چین د جنوب د سمندرګي پر ځینو برخو د هوایي دفاع د جوړولو لپاره یو اړخیز اقدام ونه کړي. جان کیری د منګولیا په پلازمینه اولان باتور کې وویل دغه راز یو اړخیز اقدام به د سیمې د بې ثباتۍ سبب شي. موږ به د چین د جنوب په سمندرګي باندې د هوایي دفاع د سیستم جوړول پاروونکی او بې ثباته کوونکی عمل وبولو. دا کار به پخپله په دې سیمه کې تشنج زیات کړي او د چین د تعهد په برخه کې به چې د خاورې اړوند دعوا په ډیپلوماتیکه توګه حل کړي جدي پوښتنې منځته راولي. ښاغلي جان کیری دا خبرې نن یکشنبه د منګولیا د بهرنیو چارو له وزیر پیوریف شرن سره په اولان باتور کې وکړلې. تر دې مخکې د متحده ایالاتو د دفاع وزیر اشتن کارټر هم خبرداری ورکړ چې د چین له خوانه د چین د جنوب په سمندرګي کې بې سابقې اقدامات د اندېښنو سبب شوي دي. ښاغلي کارټر وویل په دې کار سره چین له ځان نه د تجرید یو دیوال راچاپېروي. خو د چین د سمندري قواو ستر جنرال او د لویو درستیزانو د کمیټې رئیس سن جیانګو پر متحده ایالاتو د چین د جنوب په سمندرګي کې د تشنج د زیاتوالي له امله انتقاد وکړ. د چین د جنوب سمندرګي سیمه کې د یو شمېر هیوادونو د پاروونو او د خودغرضو ګټو لپاره تود جنجال رامنځته شوی دی. دا کار په حقیقت کې د چین د خاورې تمامیت او د چین د جنوب په سمندر باندې د چین له حق نه انکار دی. د فلیپین هیواد د نړیوال قانون له امله د خپل حق لپاره د قضاوت غوښتنه کړې ده، ځکه دا هیواد هم د چین په سمندرګي کې د ملکیت دعوه لري. د شنګریلا ډایلاګ په آسیا کې ستر امنیتي غونډه ده چې د فلیپین له هغې دعوې نه مخکې دایریږي چې د چین هغه دعوه نه مني چې وایي د چین د جنوب سمندر د دوی ملکیت دی. خو د چین حکومت دا خبره څو ځلې رد کړې ده چې دغه راز تش په نامه قضاوت به ونه مني. د چین د جنوب سمندرګي سیمه د متحده ایالاتو او چین ترمنځ د اشتعال په سیمه بدله شوې ده. په تیره کله چې متحده ایالاتو د ولسمشر اوباما په مشرۍ په آسیا پاسیفیک هیوادونو باندې خپل تمرکز زیات کړ. نسیم ستانیزی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. ترڅ کې اروپا ته د مهاجرینو د ورتلو په وروستیو پیښو کې په سلګونو تنه ژغورل شوي خو په لسګونو مړی هم موندلی دي. د رپورټونو له مخې وروستۍ اکثریت پیښې د لیبیا او ایتالیا په ساحلي ټاپوګانو کې رامنځته شوي دي. په تازه پیښو کې د لیبیا سرحدي مسؤلین وایي د لویدیځه ښار زواره په ساحلي څنډو کې د یوې افریقایي قاچاقي کښتۍ د ډوبېدو وروسته تر اوسه یې 148 مړي موندلي دي. د زواره ښار د امنی قومندانۍ ویان خالد احمد وی امکان لري د مړو شمیر نورم زیات شي. د موندل شوی مړو شمیر 148 تنو ته رسیدلی دی. موږ د 128 مړو عدلي معاینات کړي او ښخ کړي مو دي، خو پاتې شل مړي لا هم د تحقیق د ادارې او د زواره ښار د سره صلیب کمیټې سره تر څیړنې لاندې دي. سیمه ییزه مامورین په دې نه دي توانیدلي چې د مړه کېدو اصلي علت او نیټه معلومه کړي. بلخوا د ایټالیا ساحلي محافظینو د شنبې په ورځ د لپیدیوسا ټپو ته نږدې 100 مهاجرین ورسول. دوی د سیسلی په تړانګه کې ژغورل شوي وو او د ساحلي ساتونکو په دوه کښتیو کې رسول شوي دي. دوی ټولو هڅه کوله چې اروپا ته لاړ شي. د مهاجرت په چارو کې د نړیوال سازمان په وینا د ایټالیا په ساحلي څنډو کې لږ تر لږه د 200 مهاجرینو کښتۍ ډوبې شوي دي چې د 9 تنو جسدونه په شمول یې 340 تنه ژغورلي دي. د دوی په منځ کې یوه وړه 3 کلن نجلۍ هم وه چې مور پلار او د فامیل غړي په سمندر کې مړه شوي دي.
بل لور ته پرون د برېټانیې په بریسټول ښار کې د مهاجرینو د آمدي غیر قانوني موضوع په سر یوه مظاهره په شخړو بدله شوه. مظاهره کوونکي د پولیسو او فاشیزم ضد لاریون کوونکو سره لاس و ګریوان شو. د مهاجرت د نړیوال سازمان د ارقامو پر اساس په 2016 میلادي کال کې اروپا ته د رسېدلو مهاجرینو شمیر 204,311 تنه دی او په تخمیني ډول په لاره مړه شوو کسانو شمیر یې 2,433 ته رسېږي. سید سلیمان آشنا، امریکا غږ آشنا، تلویزیون واشنګټن. ګرانو لیدونکو، په افغانستان کې د روژې په میاشت کې په بازارونو کې د خوراکي توکو د غوښتنې له زیاتېدو سره نرخونه هم لوړیږي. سږ کال د روژې د میاشتې په درشل کې د کابل ښار یو شمیر اوسیدونکي له دې کبله شکایت کوي چې په نرخونو څار نشته او سوداګر هم له خلکو سره په سمه توګه مرسته نه کوي. وحیدالله فیضي په دې هکله رپورټ لري. روژه د مسلمانانو لپاره د عبادتونو تر ټولو لویه میاشت ده، خو په افغانستان کې د خلکو کمزوری اقتصاد ځینې وخت خلک له سختیو سره مخ کوي. دا د کابل ښار د خوراکي توکو یو بازار دی. یو شمیر کابل ښاریان وایي چې ناامني او وزګارتیا د دوی پر اقتصاد بده اغیزه کړې او د روژې پر رسیدو سره د لومړنیو خوراکي توکو اخیستو ته حیران دي. بیکاري دا تاثیر هم غورځي صاحب. دا نن تلی مارکیټ ته تش راغلم، اوس د مارکیټ نه زه تش راغلم، زر کراچۍ لرم میوه خرڅوم، هلته قیمتي وه وامې نه شو اخیستلی. اورې دلته بیرون خرید خلک ضعیفه دي، کار نشته، کسب نشته، ده میوه چې خرڅې خامخا چې پیسې ولري هغه میوه اخلي، غریب سړی نشي اخیستلی. ډېری خوراکي توکي افغانستان ته له بهر څخه راوړل کېږي، خو د روژې په میاشت کې د خوراکي توکو د ارزښت او قیمت لوړېدل هغه څه دي چې خلک ورڅخه شکایت کوي. د خوراکي توکو سوداګر وایي چې دوی له بهر څخه توکي په ډالرو پیري او کله چې په دننه افغانستان کې پلوري اړ دي چې د ورځې مطابق نرخ ترلاسه کړي. حکومت باید د دې جلوګیري وکړي، د دې مخه ونیسي. نو د رعیت کار نه دی، ټول خارجي مالونه چې راځي داخل ته، نو دا د حکومت کار دی چې وروره د دې مخه ونیسي. د قیمت په ورته وخت کې د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي که څه هم دوی هڅې کړي چې په بازار کې د نرخونو کچه ثابته وساتي، خو دا چې په روژه کې د خلکو غوښتنې زیاتېږي ورسره نرخ هم یوه اندازه لوړیږي. اوس هم تاسو شاید یاستئ چې تور هم لاره بنده ده، سره دې چې څو زمونږ سفیر په پاکستان کې هلې ځلې کوي چې دغه لاره خلاصه شي. دغه خپله هم تاثیر لري چې توکي تر یو اندازې پورې لوړ لاړ شي. خو روژه د ثواب ګټلو، خیر او بې وزنو ته د لاس ورکولو میاشت ده. یو شمېر دیني عالمان وایي چې په روژې کې لږه ګټه د آخرت ګټه ده. په دې میاشت کې باید انسان عاطفه ولري، ترحم ولري، د خدای په مخلوق باندې د رحم وکړي. توکي د قیمته نه پلوري، ظلم دې نه کوي. هغه څه چې اخیستي پر یوه یا دوه افغانۍ کې دي، خپل حلال حق واخلي. خدای به ورته پکې برکت واچوي. په خدای قسم که قناعت ونه کړي، که ټوله دنیا هم ستا وي، بیا به هم خیر ټولوونکی او په خیټه به موړ نه. د دې تر څنګ د افغانستان په یو شمېر ولایتونو کې د روژې په میاشت کې خلک له ناسم امنیتي وضعیت او ناامنیو اندېښمن دي. وحیدالله فیضي، آشنا تلویزیون، کابل. ګرانو لیدونکو، تاسو ته معلومه ده چې نن د چاپیریال ساتنې نړیواله ورځ ده. په دې اړه به تاسو ته پوره معلومات وړاندې شي، خو تر هغې دمخه دا پوښتنه هم مهمه ده چې د چاپیریال نه ساتنه د څه ډول روغتیایي ستونزو سبب ګرځېدای شي او څنګه کولای شو چې د دې ګواښ په وړاندې مبارزه وکړو. په دې اړه د لا زیاتو معلوماتو دپاره د خپرونې ډاکټر موږ سره مل دی، ډاکټر صاحب سید عالم شینواری، چې تل یې مهرباني کړې ده. دا اونۍ هم راسره مل دی. ډاکټر صاحب شینواری، په خیر راغلې، بیا هم ډېره مننه. ستړي مشئ. اول خو که د دغو چاپیریال د ککړتیا په اړه یو څه وایاست چې روغتیایي ستونزې څه ډول روغتیایي ستونزې رامنځته کولی شي. ډاکټر صاحب مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. د سلامونو په وړاندې کولو سره باید ووایم چې مخکې دې نه چې ستاسو پوښتنې ته ځواب ورکړم، باید ووایم چې چاپیریال چې دا کوم زموږ شاوخوا ته وجود لري، که دې سره انسان په سمه توګه باندې جوړښت ونه کړي او پالنه او څارنه یې ونه کړي، نو د چاپیریال نه لوی دښمن انسان دپاره او د انسان روغتیا دپاره بل نشته. نو دې سره جوړښت ضرور دی. د چاپیریال په ککړتیا کې ډېر عوامل رول لوبوي.
او د ډول ډول ناروغي لامل ګرځي خو ډیر عمده شین چې دی یا لاملونه چې دی هغه یو د نفوس زیاتواله دی په نړۍ کې نفوس مخ په ډیره دوه یعنی ک 13 50 کلونو ته وګورو یوازې په 13 50 کلونو کې د نړۍ نفوس ډیر چنده زیات شوی دی نو چې نفوس زیات شي تبه نه ضرورتونه لري هغه مجبور دی چې موهید شاوخوا کم چاپریال چې لري دین د منابعونه استفاده وکي او همدارنګ مونږ یو استلا ګلوبلایزیشن ورته استعمال وی یعنی نړیوال کېدل بزنسونه او خلق نړی ګوډ ګوډ ته ځي مثلا د مخ پر ود مخ پر پرمختللي هیوادونه او کمپنیانی او بعضی شرکتونه او دا مسایل چې د مخ پر ود هیوادونه ته ځي او خصوصا هغه شرکتونه چې هغه په د محیط په ککړتیا کې رول لري او همدارنګه یعنی دا ټول مسائل سره یو ځای د لامل ګرځيږي چې د ککړتیا د محیط یا د چاپریال د ککړتیا لامل ګرځيږي هغه په درې شای مهم دي مثال په توګه باندې او با او خپل از مکه او هوا چې نه دا درې وړه ککړ کېدای شي نو چې دا ککړ شو دا ډول ډول ناروغي رامنځته کوي د وو اړو ناروغي او د هوا بلې بله ډاکټر صاحب تاسو مهم ټکی ته اشاره وکړو په افغانستان کې حالات ته چې ګورو لوی خارونه ته چې ګورو له هر اړخه چاپریال ککړ شوی فضا ته ګورو ککړه ده په خپل سیمه ته چې ګورو خلک هم دومره توجه نه کوي څه ډول ناروغي رامنځته کولای شي لکه څنګه چې مې ویل درې شی ډېر مهم دي په چاپریال کې چې یو او بد یو هوا ده او یو ځمکه ده او د درې وړو ته موږ خپل ژوندانه لپاره اړتیا لرو نو او همدارنګه چې ککړ کیږي نو دا اوبه ککړې وي اوبه ډول ډول ناروغۍ رامنځته کولای شي اوس مثلا په ډیری ځایونو کې په افغانستان کې بمبي وي د بمبي شاوخوا ځینې چې وي خپل د بمبي هغه نږدې ځای سیمټ وي ول شاوخوا ځای سیمټ نه وي هلته چې وګوري څاروي هم اوبس کې دغه نه انسانان هم د اوبه هغه نه اوبس کې او هغه کې مثلا ماشومان چې هغه یې په کې دغه کې شاوخوا ته وي ګرته وي چې ککړ اوبه ککړې شي شاوخوا د بمبي غلاندې کوزيږي او ماغه ککړ اوبه به د دې لامل ګرځي چې ډیره خصوصا سالات رامنځته کې نور ناروغي رامنځته کې خلک څه کولای شي ډاکټر صاحب په دې برخه کې د خلکو مسولیت لوی دی خلکو مسولیت ته بند زیات دی خصوصا مخبرو د هوادونو کې حکومتونه خپل چوي ملي اقتصاد ضعیف وي اغه دومره نشي کولای چې کور اکور د خلکو خدمت وکړي او دومره نشي دومره توان پکې نه وي او حکومت هم دومره مسؤل نه چې د هر چا کور مختلاړ شي دغه کثافات راټول کړي او ورته کور مخه پاکه کی نو دا خلکو مسؤلیت ته چې خپل کور کلی شاوخوا کوڅې چې دی لارې کوڅې دا پاکي وساتي کثافات نه راټول کی په مشخص معین کې واچي او ونه خودل ډیر ضرور دی ډیر اړین دی خصوصا د هوا د ککړتیا مخنیوي په ایسا کې ونه باید کی دی نیلګي باید کی دی همداسې خپل د محل په سطح باندې لکه دلته اوس مثلا په امریکا کې محل په سطح باندې هر هفته یا هر میاش خلک سره راټولېږي دوی د خپل محیط یا کوڅې یا کم گاوند چې هغه نه کثافات راټولوي او خاص دی وړي دا دوی هم کولای شي چې دغه شکل باندې یو بل تر لاس ورکی او د خپل منطقه او سیمه را پاکه کی چې موږ چې د پاکه هوا پاکه اوبه او پاکه ځمکه به ولري چې ژوند کوي ډیره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب تاسو نه هم مننه خوشاله اوسئ قدر من اولیدونکو لکه څنګه چې مخکې موږ ویل نن د جون 15 د چاپریال ساتنې نړیوال ورځ په کابل کې د دغه ورځې د منځنو سره جوخت د افغانستان د چاپریال ساتنې د ملي ادارې مشر مصطفی ظاهر خبرداري ورکوي چې ځناور او د هیواد نایاب بوټي خچاق او له هواد نه بهر پلورل کیږي هم د شان کاغلی ظاهر ویل شي د هر ورځې پتیری دوسر په افغانستان کې د چاپریال ساتنې بد اغیزې تر سترګو کیږي او دا لړۍ د خلکو اقتصاد ته زیان رسوي په ورته وخت کې د حکومت اجرائیه رئیس عبدالله وایي چې د چاپریال ساتنې په برخه کې شوي کارونه بسنه نه کوي او حکومت به په دې اړه پراخې هڅې وکړي خو له دې سره سم کارپوهان په دې اندي چې که د افغانستان لوی ښارونه په تیره د کابل چاپریال ته پاملرنه ونشینو لری به نوی چې پر راتلونکي لسو کلونو کې به په دغه ښار کې ژوند کول حتی ګران شي نو د چاپریال نړیواله ورځ ده په همدې اړه به په کابل کې خپل قدرمن میلمه سره هم خبرو ته کینو چې په افغانستان کې د هوا ککړتیا ته وګورو او که د محیط او د ژوندانه د سیمو ککړتیا ته نظر واچوو د خورا جدي ګواښونو سره افغانستان مخ دی په همدې اړه به د خبرو لمن د خپرونې ګران میلمه د چاپریال ساتنې کارپو عزت الله صدیقي صاحب سره راوسپرو چې اوس موږ سره مل دی صدیقي صاحب ستړي مشئ غواړم اوله پوښتنه داسې مطرح کړم چې د افغانستان او په ځانګړې توګه د کابل وضعیت ته چې وګورو نو له بده مرغه نه یوازې دا چې د دې ورځې مبارکي تاسو ته نشم درکولی صدیقي صاحب بلکې پر اندېښنو به یې راوڅرخیږو په پیل کې په ټول ټال دا څومره جدي ګواښ ګڼئ تاسو
مننه تشکر خایسته خوره تاسو ته د آشنا تلویزیون درنو لیدونکو ته او ټولو اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکی هیله وړاندې کوم. د چاپیریال موضوع لکترنګه چې تاسو هم یادونه وکړله دا یو نړیواله موضوع هم ده او هر ایواد په خپل کچه باندې هم ګڼې ستونزې د چاپیریال سره لري. افغانستان هم یو خو د یوې خانه د دیرش کلونو جګړو ځپلی دی چې هغه طبیعي بنسټونه و او که ښاري بنسټونه و هغه د منځه تللي. بله. او وروسته د 2001 کال نه چې کله نوی حکومت په افغانستان کې راغی نوی دولت د دې سره ځنې انکشافي پروژې هم پیل شولې او دا په نړۍ کې تجربه شوې ده چې کله انکشاف یو ملک د انکشاف په لوري باندې حرکت کوي هلته د چاپیریال ستونزې بل خصوص د هوا د ککړتیا د اوبو د ککړتیا د خاورې ککړتیا صوتي ککړتیا او د لید ککړتیا دا رامنځته کیږي. اما په دې وخت کې د دولت د مربوطه اړونده دولتي مدني ټولنو مطبوعاتو او عامه خلکو دنده ده تر څو پورې د دې چالشونو سره او د دې ګواښونو سره مبارزه وکړي او دا تنظیم کړي. بله تاسو په کابل کې بل خصوص تاسو یادونه وکړه چې په دې تیرو کلونو کې د خلکو موضوع مو یاد کړه په کابل او نورو لویو ښارونو کې د زیات شمیر خلکو د ګڼې ګوڼې سره مخامخ یو چې هوایي ککړه کړې ده نو دا خلک د دغه یو څه مسؤلیت هم په دې برخه کې لري نو دغه ګواښ پیښوي نو باید د مخنیوي په برخه کې هم مرستې ته مټې ونغاړي. خلک څه کولی شي څنګه د دې مسؤلیت ادا کولو ته یې وهڅوو ځکه ویل شوي خو زیات دي چې باید خلک خپل مسؤلیت ادا کړي خپله دنده وظیفه سر ته ورسوي خو نه یې کوي څنګه یې وهڅوو دغه کار ته صیب. مننه خورې ښې موضوع ته تاسو اشاره وکړه. کله چې موږ غواړو چې د چاپیریال مسایل د چاپیریال ککړتیاوې موږ مدیریت کو او د غونه نظارت وکړو موږ څو برخو ته اړتیا لرو. لومړی موږ باید زیربط ادارې ولرو. په دوهم قدم کې موږ باید قوانین مقررات ستانداردونه رهنمودونه ولرو. په دریم قدم کې موږ باید نور سکتورونه زموږ سره همکار وي همغږي موجوده وي د مطبوعاتو ترمنځ د مدني ټولنو او څلورم اړخ یې تر څو پورې ښه چاپیریال ولرو عامه پوهاوی دی. د عامه پوهاوي په برخه کې دا بیا هم د اړونده ادارو وظیفه ده تر څو پورې دی د ټولنې د عیني شرایطو په واقعیت سره وتوانېږي چې تر څو پورې د چاپیریال موضوعات عامه خلکو ته ورسوي. د مثال په توګه څرنګه کولای شو چې موږ د ملا امامانو د تاریخ نه وکولای شو د خلکو عامه پوهاوی لوړ بوزو څرنګه موږ کولای شو چې د ماشومانو د تاریخ نه موږ په مکاتبو کې په ښوونځیو کې دا موضوعات ورسوي څرنګه موږ کولای شو چې دا موضوعات د پانتونونو د لارې د محصلینو د لارې څخه لوړ بوزو او همدارنګه څرنګه کولای شو چې د دولتي ادارو ترمنځ څرنګه عامه پوهاوی لوړ بوزو. تاسو نظر غواړم په دې مسله کې هم د افغانستان د چاپیریال ساتنې د ملي ادارې مشر مصطفی ظاهر خبرداری ورکوي. نن یې خبرې وکړې وایي چې ځناور او د هیواد نایاب بوټي قاچاق کیږي ځنګلونه وهل کیږي د دې په وړاندې چې چارواکي په خپله اقرار کوي په خپله چارواکي څه نشي کولای څه باید وشي د دې چاره څه ده ستاسو په نظر؟ زما په نظر باندې د دې لپاره د دولت د ډیرو لوړ پوړیو چارواکو پاملرنې ته اړتیا ده. په دې معنا چې د چاپیریال موضوعات باید د دولت په لوړو پالیسیو کې باید په نظر کې ونیول شي. اوس اداره جوړه شوې قانون شته تشکیل یې شته اما هغه سیاسي تعهد او په سیاسي پالیسۍ او په لویو پالیسیو کې د چاپیریال موضوع تر اوسه پورې نه ده داخله لکه د تعلیم او تربیه موضوع لکه د نظامی برخه او لکه د لوړو تحصیلاتو برخه او داسې لکه د روغتیا برخه په رادیوي خبرونو کې به تاسو سره حتما په جزئیاتو باندې خبرې وکړو. ستاسو د مهربانۍ نه ډېره زیاته د زړه نه کومې مننه کوم. کور مو ودان بریالي اوسئ او د آشنا تلویزیون دا خبرونه هم پای ته رسیږي. شپې ورځې په خیر. الله مو